پر پاکستان د امریکا فشار به کابل ته د عمران خان د سفر اجنډا بدل کړي. د چارو یو شمیر شنونکي وایي پاکستان تل د افغانستان پر وړاندې د تمې خلاف سیاست لوبولی او زیاتوي چې پر دغه هیواد د افغانستان په اړوند قاضیو کې د مثبت کردار لوبولو باور نشته. خو تمه ښیي چې کابل ته د پاکستان لومړي وزیر عمران خان له راتلونکي سفر سره ښایي د کابل او اسلام آباد ترمنځ د دوه اړخیز سوداګرۍ په برخه کې څه ناڅه تغیرات رامنځته شي. باوردار چې پاکستان د افغان سولې پروسې له امله د امریکا د متحدو ایالاتو تر سخت سیاسي فشار لاندې دی او دا ځل مجبور دی چې کابل ته په دې برخه کې یوه معقوله لار ورکړي. د سیاسي چارو شنونکی زمانګل دهاتی په دې اړه له رسنیو سره په خبرو کې وایي چې که چیرته د پاکستان هغه سیاسي تګلاره چې تر ډیره یې د پاکستان پوځ او استخبارات چمتو کوي تغییر نوی کړی نو د عمران خان سفر به کابل ته یو نمایشي بڼه ولري. نو ویلی شم چې د افغانستان د سولې په روانه پروسه به هیڅ ډول مثبت تاثیرات ونه لري. له دې سره ټینګار پر دې هم دی که پاکستان د سولې په اړه پر کډو ژمنو سربیره په اقتصادي برخه کې هم پر خپلو ژمنو ودرېږي نو دغه اقتصادي همکاری ممکن ډیر ژر په سیاسي همکاری بدله او په قطر کې پر روانو بین الافغاني مذاکراتو هم مثبتې اغیزې ولري. د اقتصادي چارو کارپوه سید قیاس سعیدی په دې اړه رسنیو ته وایي چې موږ هیله لرو چې د عمران خان سفر د افغانستان او دواړو هیوادونو د اقتصاد او تجارت په برخه کې مهم رول ولري او د افغان سولې پروسې سربیره د دوه اړخیزو اقتصادي همکاریو لپاره یوه مثبته نتیجه ورکړي. په ټولیزه توګه په پاکستان کې روان اقتصادي ناورین ته په کتو باورداری چې دغه هیواد د جګړې له لارې خپلې تحمیلي اجنډای په کابل نشي منلی او دا مهال مجبور دی چې دغه سفر یوه مهمه اجنډا په دوه اړخیزو اقتصادي مسایلو راوڅرخوي. د اقتصادي چارو شنونکی سیام الدین پسرلی په دې اړه وایي موږ د پاکستان لپاره څلورم ستر مارکیټ یو چې خپل صادرات افغانستان ته وکړي نو پاکستان باید له دې ټکي په ګټنې خپل تولیدات له دې لارې ټولې آسیا ته ورسوي او افغانستان سره خپلې سوداګریزې اړیکې پراخې وساتي. ټینګار داره چې عمران خان د کابل ته تر سفر وروسته د سوداګرۍ او اقتصادي پیاوړتیا په برخو کې له افغانستان سره پر کړو ژمنو ولاړ پاتې شي او دا چې د جګړې ختمول د یادو اقتصادي او سوداګریزو اړیکو پراختیا لپاره مهم او اړین فکټور دی. باید وطلوال طالبان هم د تاوتریخوالي کمولو ترڅنګ د بین الافغاني مذاکراتو چټک کولو ته وهڅوي.